ما ویلې تا پسې رنځور شومه زه هغې ویل ما باندې احسان مه کوه ته خو د مخکې نه چوپلی یانې ژبه خپله ده رنګ یې خپل دی هغې لمر سي دی وروسته وایي شاعر چې کله په جذبه کې راشي نو خپل جانان ته ټول جهان لوګې کي ته به وایې دا جوړېده ده د پلار دی دنیا مې خوښه شوله رای نه که ورله یو مشر مې جرګه کې واستو نو هغه د سور بچي اذان له وکړه نن یوه ښځه یو استاد له لاړه ویل که چا ونه کړم نو څه به کوم هغه ویل زه خو چېرته تللی نه یم د کلي ښځو رانه سطر نه کوم ما ویلې زه یې جوړې ډېر خوښ یم خو چا راته ویل ورته سړی نه ښکاري هغه څنګه زانګو کې کار وکړه زانګو ناوخته رالم نو ښځې مې ویل خالي زانګو له جوټې مه ورکوه ماشوم خو خوار شي دا دی ما سره دی ما ویل چې تاسو شپې ساتلې نه دی نو که چېرته غله راشي پسې یې یروئ ویلې هغې پسې مونږ خپله غاپو چې باتم کې اته ځله فیل شو مور مې ویلې نور سکول مه وایه هسې نه دماغ دې کار پرې نه دی ما ورته ویلې لور دې راکړه ګنې هغې وایي ګنې نو څه به وکړې ما ویل نو زه به ځان له بله وکړم چت باندې ناسته وه هلال کمیټي مونږ یې په تمه وو چې میاشت به ګوري هغې د پاس نه جینکو ته کتل د مړ سړي نه چې اګس لاس پرېښو ما ورته ویلې دا د څه دپاره ویل چې عملنامه ورته پکې میلاو شي چا راته ویل اکسیډنټ شوی دی دوه پکې مړه دي هغې هېڅ هم نه وایي او یو پکې خوږ دی هغه چغې وایي ډاکو ویل ورته که شور دې وکړو ګورې رسا دې په دې پوزه ولم هغه ویل سمه بیا پسه اخلم د ډېرو شپو نه یې چې تنګ شوه کوربه مېلمه ته یې ویل بچي دې نه یادېږي ویلې سبا نه به هغې هم راولي هغې ویل وروره پرتوګاښ دې زانګي ګورېږي که ما هغې ویل وروره مطلب دا دی چې ما ته یې هکه هکه چې زه یې خوښ کړم وروره ورته وویل شاباس د میکاپونو د خدای پېښ وباسي چې بارانه راله لنده خوشته که نو بیا مې خپله ښځه نه پېژنده چا یو وزیر ته شکایت وکړلو دلته بجلیانې هر وخت ځي او راځي نو هغه ویل ځان له جنریټر یې واخلئ زبردست دلیل زبردست حکومت ده جی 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 زه څومره وینم ما ته خو ډاکټر ته یاد شي ظفر خان ظفر ډاکټر ظفر سره ډاکټر ته کې یادېږي که نه زموږ یو بل دغه دی ډاکټر نو هغه نوم یې ظفر دی بابا ورته ډاکټر وایي که نه بله بابا زما بابا خوشحال دی دې چېرته څه کوي دی خو چې وابډا کې وو او وابډا کې دی خو وابډا کې د لینډمین نو هغه لینډ یې راسه جوړ یې راسه جوړه شوي سړي اوس دغه ورکوي نو بس ادب خدمت کوي نو کلي کې او کلي کې